I play the orchestra, and you're a good musician. You sit right there. You're the best in your role. Garhana chalonechi, machinre bandi poi. I have a dream. Zungu la kesi zungu subi na tukio machoni. Time chiringi o munga. Da kamzuro kumu na Qatar keshambili. Gran Malgros im shafiki gani masali Dr. Faisal Khan. په یو نوې اپیسوډ کې تاسو سره کلی وایو ګران ملګرو څنګه تاسو ته پته ده ډاکټر صاحب چې کوم دی هغه مختلف ادارې چې کوم دی هغه لیډ کړي دي مختلف ادارو کې پاتې شوی دی او د هغې ادارو کې هغه ریکروټمنټ کړی دی مختلف خلک هغې کې برتی کړي دي او هغه تقریبا په شمیر به زه چې د زر نه زیات خلک چې کوم دي د هغې انټرویو شوی دي او هغه د ډېر د لوور پوزیشن نه والا تر د ایم پی ون پوزیشنه پورې یعنی د بایس ګریډ افسره پورې هغوی انټرویو کړي دي نو نن چې کوم اپیسوډ دی هم موږ په دې بنیاد باندې ماته ریکویسټ وکړمای چې کم کسان اوس فریش ګریجویټ شوي یا اوس سټوډنټانی نو پکار ده چې موږ هغې نه د کریر حوالې سره او خاص کر د جابس حوالے سره کې بیا د سی وی او بیا د انټرویو دغه رنګې چې کله جاب شروع شي دای حوالے سره ته لګې تپوس وکړو لګې پوښتنې ته وکړو نو چې څنګه تاسو پته ده چې تړومبی چې کوم ستاسو یو اوټلک ورته ښکاري نه هغه سی وی وي نو نن چې کوم خبرې موږ کوو هغه به هم د سی وی په جوړولو خبره کوو ځکه چې عمده ړومبی مخ وي ړومبی امپریشن وي چې هغه مخامخ کس ته ښکاري چې کوم انټرویو وي نو ډاکټر صاحب چې سی وی تاسو ته راځي نو تاسو څه سوچ مان تاسو سی وی ګوري سی وی کې خلک ړومبی دې ته ګوري چې د سبق کوم ځای ویلې څومره ویلې څنګه ویلې نو کانټینټ وایز پکای چې ستا دا معلومات په یکې بالکل کلیئر وضاحت سره صفا صفائی لیکلي څه شي ځینو دې پټ کړي نه یا منځ کې دوه کارې دې ګیپ اخیستي نو هغه پکې ښکاري هغه دې پټ کړي نه نو لومبی سټپ خو ایجوکیشن دی بیا دویم ورپسې بیا وروسته خلک ځي چې آیا د دې کس د دې زما د دې ویکنسی سره فټ شته یا دا کس ټیکنیکلی هغه سکلز لري هغه ایکسپیرینس د شته چې دا جاب ول مونږ ورکو هغه بیا تا به دې طریقه باندې تلي دریم او زمونږ په ادارو کې کم از کم زمونږ په لیب کې په سونو خلک دلته اپلای نه کوي مونږ خو ړومبی دی شي د ګور چې دا په دې لیب کې فټ کیدی شي کنه زمونږ سره چلیدی شي کنه نو دا کلچرل فټ هم یو ضروری شی دی زمونږ طرفونو ته زیات تر خلک به دې باندې فوکس نه کوي خو بار د دې ډېر زیات دغه خلک لاول کلچرل فټ ته ګور چې دا کس په مونږ کې فټ کیږي کنه قابلیت سره ورسره راکاږو نو دا درې ایلیمنٹس دي تعلیم ٹریننگ چې څومره دی کم ځای د سبق ویلې دی کم ځای نه ٹرین دی د تعلیم او تربیت کم ځای شوی دی دویم بیا ټیکنیکل ساؤنڈنس چې بھائی ٹیکنیکلی ساؤنڈ دی سه ایکسپیرینس لري او کنه او دریم چې کم دی بیا دغه دی چې کلچرلی دی څنګه زموږ په اداره کې فٹ کیږي او کنه ډاکټر صاحب تاسو هم لکه تاسو څنګه خبر وکړو چې ډېر سیوی ګان تاسو راځي زمون خاص کر د خبر پښتونخوا کملکانی داغي سیوی کې تاسو سم مسلې وي یا د سې س مسلې لکه سم مسټیکس هغه کوي چې هغه دا خو دا ما طبیعت سي خراب ده کې دا موږ زه چې کلم وګورم خفګانا او د غسینم طبیعت بالکل خرابي کلم چې دلته موږ هایرنګ کوو مثلا یو دوه پوزیشن دي دوه درې پوزیشن دي او اپلیکیشنز اوپن کو نو دا درز دروز رواني فیسبوک باندې خلک شیر کوي موږ هم خپل کولیګز ته مشرانو کشران ته لیږو چې بھائی څوک تکړه لکیا جنین نو را مخې ته کې ریکمینډ کې اپلیکیشن لینک ولا ورکیا وغیرہ وغیرہ خو چې څنګه ډډ لائن پاس شي نو موږ مخکې نه تیاری کړی دی او مخې سره چې کوم دی موږ گوگل ڈرائیوز کے فولڈر راغلی او سی وی یعنی پکٹول پرتی او من گوگل ایپس گوگل فارم پر ذریعہ باندھے اپلیکیشنز قبلو نو اگر فارم اگر لنک سے میٹول رسپانسز پکی پراتی نو یو غٹ فولڈر راشی سون سی وی یعنی پکی او بیاو تم یو مازیگر یا یو ماخام اباسو او ہر یو پینلسٹ ہر سوک چی شارٹ لسٹنگ کمیٹے کی زخو تخپل زانی اسې ماخامی کې کینم او لومبه یو نظر دوړاو کم چې څنګه موسم څنګه حالات دي خلک شته نشته څه پوزیشن دي نو یک یار ته غلطیان ملتیانې موږ له سر خو کړل موږ خو ډېر طبیعت سړي خراب شي چې بي موږ سکول کې او په یونیورسيټیانو کې دا بیسیک سیزونم نه خایو
سړی حیران شي. ډاکټر صاحب تاسو خبرو کې زموږ لکه په یونیسټو کې هم داسې څه د کریئر ډیولپمنټ حوالے سره څه سبجیکټ نشته، یا دغه رنګې ایون د کمیونیکیشن سکلز یو کلاس وي، خو هغه رنګې خلک به صرف اور صرف د جی پی او د هغې لپاره کوي، نور بګیر څه خاص آئی کې څه آؤٹ پټ د هغې نه وي. تاسو ګڼئ چې آیا زمونږ ایجوکیشن کې داسې څه سبجیکټ پکار دی چې هغه دغه رنګې د سی وی جوړولو شو، یا دغه رنګې د اپلیکیشن سبمټ کولو شو، یا دغه رنګې ایون د انټرویو ته ځان ښودو شو، یا ایون چې کله جاب کورس خبر ہونے دی، دا تعلیم خبر نہیں دی، دا تربیت خبر دی. مونگ چی مخ کے چتا ایپیسوڈ کے پا مینٹر شپ باس کڑے چھ، مینٹر داسی مینٹر آغ سی تا سر سرخ گئی تستا گرومنگ کئی، تالا فیڈ بیک در کئی، تا تا عقل خی، تا تا وہنا کئی بیسے تکی دی کل نہ کل نو دا دا خو آغا پہلو دا گنا. مونگ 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 مثلا مونگ چې پیښور یونیورسٹی ته لاړ شو نو مونگ د سی وی تربیت خو مونږ په ایس ٹی سی کې کی، مونږ ته څوک نه مشران خی چې بھائی مدینہ مارکیٹ کې راشه، مشران ته خی چې زمونږ سی وی داسې ده، یا بچی سی وی داسې جوړه، یا روریا، یا هر څه چی، یا نه مونږ ته څوک ٹیچر چرته ویلی دی چې بھائی راشه تاسو سبا به ټول خلق خپل کلاس ته سی وی نړۍ چې مونږ وګورو چې څنګه چل دی. سو دغه نه کی سو ایکٹیویٹی، سو سپرنٹ، یا سو برین سٹرم، یا سو ورک شاپ چې بھائی راشه چې تاسو له فیڈ بیک درکوم، نه ٹیچران کې او نه سٹوڈنٹان کې چې راشه زه دې خپل ٹیچران له نمبر نمبر خپل سی ویانې ورکم، هر هفته یو ٹیچر له زه خیر دی سر جی څنګه د ټک ټاک تاسو به زه سی وی را لګم چرته فارغ شه وی ګوره بیا مال فیڈ بیک راوې خجی خجی سړی بس بیا لاړ شي. ٹیچر سٹوڈنٹ هم دا کړاو نه کوي، نه زړه زور شته کی شي نه ورته پته شته. دا خو په سلور کالج چې دکله بیچلرز کې دا خو په سلور کالو کې تا ته ټایم ملاو نشو، دا خو ما په خیال د ټیچرانو زیاته بیا ستا غلطي ده، او ستا د مینټرز غلطي ده، ستا د مشرانو غلطي ده، بیا په کې ټیچران راځي، ستا استادان راځي چې دا هغوی غلطي ده. نو خو دا خو به سټوډنټ په خپله سترګې غړوي که نه چې زما دا شی ضرورت دی، او دا دا لو بس دکم چې دا څنګه ټول امپورټنت شي، مطلب ډیر غټ زما په ډیگری نه کول، ډیگری نه امپورټنس تا سی وی دا بالکل صحیح خبره ده. پر ډیگری ستا پر سی وی کې یو لاین دی صرف، بالکل بالکل دا رنګ ده. نو ډیر ځه کوم سی وی ان ته وګورم، مونږ ته لکه دا سیزن چې بار بار ریپیټ کیږي، نو زه به هغه ویل غواړم چې بھائی دا کشران چې څومره دي چې خپل ځان لک ټیټ کیو، لگ سترگی اوغڑی یار، لگ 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 تکلیف خپل دی اپلیکیشن سره کوي ها. لومبه خدا چ ٹیمپلیٹس ستا دا فرسٹ امپریشن دی، او تا پرې خې دا یوروپاس ٹیمپلیٹ دا ډیر زړه را لوچو، ډیر ښه ٹیمپلیٹ دی، او هر سو کی یوز کوي، او دې کست دا پتن لګي چې ما یوروپاس یوز کنو به دی درې سو سلور سو اپلیکیشنز چې اوس دې ادارې ته لاړل دی کې بزر ټیک یو شپېتو او یا سره زه بالکل سیم یم، زما په ښکار هم نه زما خپل سی چې کومه یوروپاس کې و مهرباني. نو دا یوروپاس او روزی ډاٹ پی کے، نو دا ډېر غټه ناراستی خي ستا فرسٹ امپریشن تباش چې بھائی ته دومره ځان آسانې چې دا په خوا دې بده کې شی چولې دې او اوس پورې دا ځان سره ګرځي. بیا یوټیلیټی ته ګوره کنه، ستا فرسٹ امپریشن دې ته مونږ ته سخو دل غواړي، بعضې ماشومانی پاس په غټ خپل تصویر لګولي، لکه ستا په تصویر هم سکو تصویر ہو ڈیر سبجیکٹیو شی، بچا و تخ لگے بچا و بد لگے تزا نزل کار گورے استا تصویر استا سے قابلیت خو نخی دا زیدہ کنا بالکل نو تسلا اچے دا الکانو باندے میں اپلائی کی گی، جینا کو باندے میں اپلائی کی گی. تصویر از ایکسٹریملی ان پروفیشنل، لائک آئی ڈونٹ نیڈ ٹو سی برنگ دیٹ بایس انٹو مائی ڈیسیژن چې زدا کس والا ما کنا کی دیشی تر ڈیر ډېر ماډل ټایپ سړی هو چې بیا انټرویو لرا شي او بیا دغه نو آی تھنک اٹس لائک تصویر ډېر زیات خی انټرویور دن ایکسپیکټیشنز چې سیوا کې دي چې بیا ډېر سمارټ کست او راشي په منځ کې سم نه درځي نو هم خراب شو کی شي ستاسو تصویر ډېر بدرنګ آی ایم سوري نو هی قابل او یې قابل نو اسی به سړی چې دا سمونه دا لاسن سړی دی ځان دې اسی چانس کم کو نو اٹس ویری سبجیکټیو اٹ ڈزنٹ ایکسپلین اینی ستا اس قسم قابلیت پر نہ کرن تصویر خدای ته وره پخپل اپلیکیشنز ما چا او مال دا ویل پکار دي دا سرکاري اپلیکیشنز مون خبر نکو سرکاري
گیم جدا دے آگے گیم بچے تو بیا ڈسکس کو خام خما تو بیا دے صحیح گورنمنٹ اپلیکیشن سنگ آگے ٹوٹلی جدا دنیا دا آگا آگا انسائٹس پہ منگ شیئر کو اس فی الحال منگ دا یونیورسٹیاں دا ریسرچ اداروں دا اسٹارٹ اپس دا پرائیویٹ سیکٹر سچ کل جاب تو اپلائی کرے سر وسیع فرسٹ امپریشن ڈیر زیادہ ضروری دے پلیز ٹیمپلیٹس تو ضرورت نشتا پلیز تصوران ماچے بے آپ کے خلق دا پلار نم دا ڈیٹ آف برتھ این آئی سی نمبر جی میریٹل اسٹیٹس جو اس طرح سے دے زما دے سر سوئم لگا زما سکار دے جتا سنگل ہے کہ نہیں تو کلا پیدا شوے یا ستا دا پلار سن نم دے لگا دے اگین ستا دا قابلیت سرا س دے پتہ لگی چے دے ایڈیشن پکی سے ضرورت ہے نو نو یو خدا دا سیزن چ پکار دے من پکی ایکسکلوڈ بل بل کریٹیکل فیکٹر پکی دا ریفرنسز ہی کنا دا یو ڈیر ضروری پوائنٹ دا من ٹچ کو چرتا خو میجورٹی 90% سی ویز کی لکھی ریفرنسز اویلیبل آن ریکویسٹ نو ریفرنس خود دے پاری چ تا من تا پروف کی چتا چتا تکلا کا سرکار کڑے دے او تکلا کس من اپروچ کوی چ بھئی آ دا سڑے تکلا دے الگ یادا جی نے تا سره کار کړی سی وی باندې لیکلی نو نو اگین ستا یو قسم یو مور لګی ستا په سی وی دا نمونه ستا په سی وی مورو نه چې دا کس زما گواہی درکوي شي پروفیشنل ماما چاچا نه خدا کس پروفیشنل زما گواہی درکوي زما سپروایزر دی یا دا زما باس تیر تیر جاب کې وات ایور نو هغه کې تا لیکلی اپون ریکویسټ نو کون لیکنی بیا نو خدا غشی ته هم کنچی وی لیکلی اویلیبل اپون ریکویسٹ اوس مطلب دا چې 400 کسانو کې دی د چاچ نه لیکلی دی اوس مون خواس کو چې پلیز پرووایډ ریفرنسز دا خو سی ځان کار کتل دی څوک پتا ته وي اف مسینګ انفورمیشن یو هاف لاست اٹ یو هاف لاست چانس نو پکار دی چې ته چرته چې اپلای کې هغه مطابق ای کې او دوه ریفرنسز واچي نارملی خلک یو اکیډمیک اچي خپل سبق سره ریلیټډ your professional or jobs are related acha no references dear zyada zaruri no da da first impression destroy kawlo wale season nazano sate so you know pel cv like a tailor ko no pakar like misal ka che kam idare ta kas cv submit kin pakar cha cv da kas ya dal da che kam kas mashrwi da mutabik khalk reference wa chai dear zyap us maslan stab da se kh features hi کم د یو جاب د پر فټ نه اته په سی وی کې چولی دا خو بل چته جاب ته اپلای کې اې د پر ودا فټ نو ته په کار دي چې نارملی زما کیریر کې ما دا سې کړي خلک دا سې کوي چې خپل یو فل سی وی سره جوړه کی فل چې صدر کې دي هغه په ټول ډسکرایب کا واچا او صحیح طریقه باندې صحیح مقدار سره هم دا نه چې بعضې زونه باندې سم بلا شي ډیټیل واچي بعضې چې کم دي افیسی مارکس ته پټکړي کنه دا څه نه کیږي نو خب بیلنس طریقے سرا پلیو ڈیٹیلڈ سی وی جوڑے کی ویسی چڑھ تو اپلائی کی نو دا آغ مطابق ڈیٹیلز پکی پری دی نور تی ڈیلیٹ کی دا یو خط طریقہ دا چی خپل کڑاو دیم آسان شو او ٹیلرڈ اپلیکیشنز لاڑ خپل لگا جاب مطابق نن سبا ڈیر کامنی چی خلق دو سیزنوں کی انوالو دی نو کی دیشی دی جاب والا دا پارستا دو سیزنوں خودو ضرورت نشتا انٹرویو کیو پک اپ لگے خو فی الحال تو دا پروف کا چھتا دی جاب دا پارا سنگا فیٹ انٹرویو دا پارا الیجیبل چھتا نو دا بالکل ستا خبر ٹھیک تا چھے ٹیلر کی دل دیر زیاد ضروری دا سی وی او یو کمپلیٹ سٹوری اور کول پکار دی گنا لگا بازی سی وی کی گیپ سی منز کی کال دو غیبی کلم چھے خواہ امپلوئر یا اغستا غم سی وی گوری نو ڈیٹس تا گوری چھے دا کلا گریجویشن لسامی کلا کڑے ایف ایس سی کلا کڑے گریجویشن کلا کڑے لمبے جاب کمزے کڑے گیپس پکی لٹئی دا سے بڑا خبر نہ خدا صرف امپلوئر زان پوئی جو گیپ کڑے دے گنا بیا اگر چی گیپس اگست کی نو بیا امپلوئر زان پوئی جو گیپس کی سکو ایسے کور ناس تو آخو دی خواہ کور لے ماسترز غلول او سبزیانی روڑے کنا دا پائی کسی پروڈکٹیو کار کڑے دے نو کو گیپ تی اگست کی تاب کے چا ٹریول کڑی یا دے پکی حفظ کڑی یا دے پکی چرتا جاب کڑی دا خو خو گیپ دا ودی نقصان ہونی است نو پٹاولو پزی باندے پکای دے چتا اگر ڈسکرائب کی پسی دری کما نو گیپس گیپس نے دی پر خود پکار ہاں ڈاکٹر صاحب مون اکثر گورو چے ڈیر زات پسی وی کی ڈیر زات سان چے کمیا کاپی پیسٹ
لکه خاص کزور ابجکټیوز خبرو کوم چې کوم غي لکه غي کې اکثر د کلی چې لکه لوکینګ فور هارد ورکر هایلی موټیویټډ ډز ډوز او دا رنګ نورم سی وی کې لاندې چې موږ ګورنه کوي پېښ ځان پکې ډیری داس دا دا اورډر اورډر فیک خبره ور سی وی چې ته سبمټ کینې ستاوس مقابله چې یو نیډ ټو سټانډ اؤټ 400 کسان چې ته پکې لری نه ښکارې چې بیا یا چې 400 سی وی نه تاسو ماته ته زما هم کې نه 400 سی وی نه ګورم 400 ما وکټلې او زه منځل لاړم او رالم ماته 400 کې څومره یاد دي اوس آو کې اوس ته پکارې لنډه خبره نو کته یوروپاس والے نو ته یوروپاس ہے کنڈکٹ سره لاړې او مانی ایر شورس او خکاری منه چې دا یو شان دا ټول یو شان اند کې خکاری کته ټول ابجکټیو موجب د کاپی پیسټ کړی نو ایس ٹی سی کې به سم رسی بیا نه پاتې شي وې تیر شلو کارو کې خو بس سر کې وش پګت سی یعنی اکټ ول خلک لګیا دي کاپی کوي نو ستا ټیمپلیټ از باوند ٹو بی ا کاپی فرام سم ویئر اف اٹس ناٹ یورز نو ته بس سٹینڈ اؤٹ کې اینڈ دی اونلی وے واحد طریقہ چې ته سٹینڈ اؤٹ کې اگر یو ہیو ٹو بی اوریجنل You have to be yourself. Template, details, objective, har sa, akku, bakku, da sta pakar di. Chita likeli. Bas chi sumra darzi, akki umra lika, be yourself, be original. No, agha khukuli khkari. Baz rir kabilan khalaki, au sharmi gi, apa zani baawar nahi. No da imposter syndrome na bazan roba se, au zan bakhkuli, salika band express kaya bakhpal CV ki. Bia chi sok khalak design bandi puyi gi, no. ستا فونٹ میٹر کئی ستا وائٹ اسپیس میٹر کئی تا ٹول لکھلو نہ ڈکڑ دے تھیسس دیتی جوڑ کر دے کنا تا خکول آسان لیجیبل طریقے سرا امپلائر تا آسان کڑے چی خپل خپل چیزوں نے پڑھاؤ کیو ستا ایجوکیشن ہوتا لمبے اسٹاپ خکارشی بے حد ایکسپیرینس خکارشی بے حد کلچرل فٹ چس تو سمر خکول پرسنالٹی تا سس کڑی دی ستا سس ایکٹیویٹیز دی کار نہ بار نو اگے او رنگ روڑی اگے او پہچانی کنا زمون خلق بدی زونه کې نو خلق تش مارکس پسی لکه مثلا مونږ ته دا ونه لیدل چې په بایو ټیکنالوژي یو ګریجوټ ته او چرتا بوکی لیکلی یو نوول لیکلی پبلش شوی صحیح ده یا چتا کمپیوټر ساينس یو ګریجوټ ته او هغه چتا اولمپیان پاتې شوی چتا پاکستان یې ریپرزینټ کړی دا څه د اسمان نه را کوزی کنه دی مکه میټریک او اف سی کړی وی اولمپیان شي نو مونږ ولې نیو دا سبق چې کم کسو نو مونږ نو امیجن چې تا سی وی چې ته فاسٹ کې یا په جی آی کے کې دې سبق ویلې یا په پیښور یونیورسٹی کې او دغه دې خو ته ورسره سره کراټو اولمپیان یا ټایکوانډو کنه نو ته به زه چې اوس مانځه نه راشم سی وی نه ما څلور سو کتل ته مانه څنګه یېږي ځه ته مانه یېرشي زه خو دې آلریډي مازغه دلاله خراب کړی چې بې دا کس خو خو سره سم کړی دی او دغه کراټو کې کوم دې برونز میډل اغستې په آل پاکستان کې نو داس قسمه hobbies das kisma sports healthy activities kam chita stand out ke da der ziyat ghat farak privacy aw da chita maslan ghato idaro ta sab google ta apply ke al ta ke bya usta gune duniya sara muqabila da to kho da zamda si yana pange bya khkari na da kho si dilo ki she filter am lagawli chida de bigad razi na no you need to stand out you have to be original copy paste objective ta chita nishri sawale doctor sab aksar yo masala balam da اکثر خلک داسې کوي چې یو سیمینار یا ورکشاپ ته نیتلی چې د سرټیفیکیټ را پیدا کړي او هغه پکې سبمټ کړي یا کله کله موږ دام کتلی چې اکثر پکې دروغ لیکلی شوی دا څه مسله ده نو دا خو ډېر غټ مسله ده او دا خو ډېر غټ تباہی ده دا خو تا په مارکیټ کې ګنده کوي ته به یو ځای ته اپلای وکړي بل ځای ته به اپلای وکړي او یو ځای به دې اوپیژني بل ځای به دې اوپیژني څو ځایونه دې په پیښور کې ټول دې پیژني بیا د پاکستان کې څومره ځایونه یې ستاده فیلډ دغه ګینه چونې به ټول ایچ آر به تا اوپیژني چې به داغه دې بل دې راغه دا دې یا که یو پیر ګیر شوې لیټ سی ته ګیر شوې او ته هغه جاب کې ګیر شوې او تی وېستې اوس ته بل ځای ته اپلای کې ته به ریفرنسز کې اوس تیر جاب پټې یا ته باغ نه کپنه ته چې زما تیر جاب سره خبرې نه کوي خیر دی نور چې ارچا سره وکړ ته دا یا که زه ناګانه کې هغه په تا ټلیفونو کې الته ته پوزو کې ایچ آر ورته دا څنګه دا کس د ریزاین ورکړو او که د نور څه مسله وه بیا به ته څه کوې نو زموږ خلک دا نه ریلی اس کوي چې یو پرې دروغ ووې نو ځان دې اولړه په مارکیټ کې دا ډېر غټه مسله ده او دینه
دے باندې پورا باس کول پکاره بده وچ تا گپ پورا ڈیٹیل کې لگاو خو فی الحال زه صرف دا وایم چې باز خلک کې واړه واړه دروغ وي اغه تا وچ تا خیال کړی سرکار کې ډیر زیاتی مثلا چې تاسو کو اسسټنٹ ډایریکټر نو اغه د وخت نو مخکې ځان سره ډیپټی ډایریکټر لیکي کنه چې تا پوسټ یو کې لکه څنګه چل دین بس ویره چې بس اغه شوی د کولا نوټیفیکیشن نه شوی کنه نو دا یو دا سړی ډېر پاتې راشي ډېر زیات پاتې راشي لکه ته وخت نه مخکې تا باندې تلوار دی یا تا باندې خپل شته پوزیشن باندې تا ته ځان دومره سپک ښکاري چې ته هغې بل ته دې سترګې دي او لا شوې نه یې او چې کوم دی خلکو ته وایې یا ایمیل کې ځان سره ښکته لیکي او نو دا غټ دروغ خو جدا کړه دا واړه دروغ هم سړی ډېر زیات سپک دغه کوي مثلا زموږ د بعضي پی ایچ ډي چې وکړي یا پی ایچ ډي نه ښکته فارمیسی او کی یا دغه او کی نو دوی دوی ډاکټر دی ټایټل ډیر زیات خوشحالي او مونږ خداس دغه کړم نه مثلا مونږ چې ته وایې چې تا بایولوجي ویلې دا بایولوجیکل ساينسز دی ویلې دی یا تا میډیسن ویلې دی یا تا کمپیوټر ساينس ویلې نو فارمیسی ولا بګزر زر میډیسن ولا ټیک کی نه سونو بده خبره ده لکه ته کلینیکلی ته یو ار ناٹ ا کلینیشن you're a biologist the pharmaceutical sciences really you're a biologist oh maybe you get a license to kind of run a pharmacy or something khud to clinician khune na tab lag khpal zan lag zan conservatively lag ka lag zan pa hausala boza makh ki shita dangama aw kam ta chita makh ke wa zaruri na makh ki shita zyad zaruri aw bal li title o mital sadi na khujali zamun pa muashara ki بیچلرز او کی زر ځان سره انجینیر ولیکي ای ان جی آر دا ما په دنیا کې چې ته یو ځای کې چې نه درچ ای ان جی آر ستوې او نه می چې ته څوک لیدلې چې لکه د کس ځان سره ای ان جی آر لیکلې دا ډېر خطرناک سره دی ای ان جی آر په ځای زمو ارکیټیکټ مرګري او وی ای آر لیکلې و خدای پاک لکه ټیک شو یو ار پراود ټو بی ان ارکیټیکټ خوشاله خبره ده یو ار پیشنټ خدای کوم مشروطي دی چې بای ای آر نوم چینج کول زه خوښته ما پی ایچ ڈی کړه زه د ډاکټرلو یم نه ما ماتړو وایم او نه ځان سره لیکم خلک چی چې ته اټینډنس غړ غړ پکې لیکي ډاکټر ما دمر خنداوم ته کراشي لګه د ځان په ډی آر غټول غواړي په ډی آر ته نه غټي په سکلز ته غټي په پویا په کمپیټنس ته غټي غټي خلکو له په کمپیټنس او خپل قابلیت جواب ورکاو په ډی آر او ای آر او ای ان جی آر باندې کار نه کیږي یو کامن اگزامپل د زمونږ ایچ سی کوم سکالرز یغه یو شپږ میاشتې له بار ته ځي نو ارسه پته وي نه اس سکیم اون ته ایچ سی یو پروجیکټ دی چې شپږ میاشتې له کس بار لاړ شي لګ ایکسپوژر یو شي ایکسپیرینس ویچ از ګډ ویچ از ویری ګډ نو زمونږ بعضې ملګري چې ارسه پنه لاړ شي نو داسې د خپل یونیورسټي لګ پټه پټه کوي سی وی کې ښکاري او ارسه په لاس مخته مخته کوي کنه چې لکه زه ګوره الته لکه ته پته لکه ته چې چاته اپلای کوي هغه ته به ارسه پته نه دارنګ دا دغه می تاسو غوښتل دا اکثر دا یو گریډ باندې مشهور لړشي بیچلر کې یا دا سوسی کې چې کوم لړشي هغه نو سره خپل یونیورسيټي کې چې کوم کې میاشت می تیر کړی یو جست سے واټ اٹ از اٹس ا نایس لټل پروگرام دټ یو اٹینډډ وچ از اٹ سلف ا ویری ګډ دغه نو ته وای چې زما په خپل یونیورسيټي ګریډویشن دی ما دا سکور دی حقته دغه نه حقته او جدا انکه بدالي کې چې ووم سیمسټر کې یو گریډ تر یا شپږم یا سچي دکشن ارسپ کایته صفه صفه لیکي جما په خور یونیورسيټي نه پی ایچ ڈی کړه یا مې دا ګومل یونیورسيټي نه پی ایچ ڈی کړه او دا زما گریډ دی پی ایچ ڈی خبره پوره کې اینه بیا خطه یو انډنت سره خلق الگ سره اکثر ولي کې سایت ته چې او پی ایچ ڈی دوران کې ارسپ سکیم انډر ز فلوریدا ته تلیم یا هامبرګ ته تلیم یا ارسچی نو الگ جدا سړی ایکسپلیسټ لکه خپل ډیگری اون کوي لکه پټولو په دغه باندې کارونه کې نه ته نه سی وی چې چاته سبمټ کې هغه ستمر کم کړل دي نو دا آی تھنک دا کچ کچ دروغونه مزات ساتل پکاره ډاکټر صاحب یو درته وی چې سی وی اس اوټ لوک چکم دی هغه څنګه جوړول پکاري ګوره سی وی ماته ستوي چې لیجیبل پکار چې زه صرف پڑھاو کم کته پکې فوټوز اچي کته پکې تصویرونه اچي کته پکې کلرز بلاشي واچي ټیمپلیټ مې اټس نوټ ګونا میک اني ډیفرنس ستا عمل پکار دی او بل دا یاد لره 400 سی ویز ایگزامپل یاد لره لیټس سے زپداسي دارکم چې ز پرنٹ استعمالوم
او مونږ هم پرنٹ استعمالو شارټ لسټډ خلکو لا چې ستا سی وی پرنٹ شي او زما به زوړ شان پرنټري بلیک اینڈ وائٹ دربا دربا په کې وستا کلرونه مرونه چرته ځي تصویران دغه کیږي چې بل شان شي دنه جوړ شي نو نه تصویر کار کې نه دغه آی تھنک یو شوډ تھنک اباؤٹ ویئر هاو یور سی وی لینڈز آن دا ٹیبل ان پرنٹڈ فارم اینڈ 99% is going to be a black and white printer. So there are loafer organization which is the 400 kasano CVs per color ki print ki that's levan to kono au dam yad lare che ki dishi aga kas pa yo pana band sta CV do page print kai no tab font size dum ragat sate che dwana kar kai kana che na der gati che pa yo page na der wodu ki che double printing kom che wodu pa yo mak do page print kom che dum bilkul wodu ki shirana no the printer friendliness تلک سوچ پکاری بعضی خلق پکې دومره ځان اسانی چې یو لائن ته دویم پیج ته وړي دي نو تاسو مال دویم پیج هم خراب ہے نو دم چې کله ته سی ویز ګوره یا پرنٹ کین بس ډیر یو قسم غټ خبر نه ده اوس بد په ویلې کې دومره ناراض ته چې دا انټر نشي والے پشا باندې یا بیگ سپیس وچ او کنه او یا یا فونټ دومره صحیح کی یا خپل پی ڈی ایف درون جان رولې کی چې خپل یو پاک پیج دوا دري دا درې پیج او یو لائن پکې بیانې کنا نو دا آی تھنک پرنٹر فرینڈلینس ته قتل پکار دی او بیا فرسٹ امپریشن او دیز ون دچ تاسو دا اوکے یو سٹے اوریجنل سٹینڈ آؤٹ بی اوریجنل یو ہیو ٹو بی آنیسٹ ویری آنیسٹ نو آئی ایم ریئلی ہوپ فل چې انٹرویو ته بتا یو کس ولې نه راغواړي چې ستا هغه سکلز پکې ستا رائٹ فٹ پکې کلچرل فٹ بیا خلک انٹرویوز کې نورم جج کی کمپیٹنس ته خپل اوخایا ته کنوینس کا دغه په کلرونو او په تصویرانو او په دغه نه په مټیریل باندې زما درې سیزونه زما ډېر زیات خوښیږي کم خلک چې کوي اکثر خلک سی وی سره کور لیټر واچي دیٹس اے ویری ایزی وے ٹو سٹینڈ آؤٹ تا یو مزدار شان ویل ریٹن کور لیٹر لیکلی هم هغه ادارې لپاره د ادارې هغه مشر ته ډایرکټلی مخاطبې دیٹس یور چانس ٹو ډایرکټلی سپیک اٹس لائک ا فون کال اٹس لائک یو گاٹ ا چانس ٹو سپیک ٹو دیٹ پرسن کنه تا ته ډایرکټ خبرو مکمل او نو ته شې سی یو په ځوانه خپل درونی او کور لیٹر سره لیکه دا زما تعارف ته دا ما کړی دي او زکه اپلای کوم چې زما ستاره ادارې دا یو شی خوخته اینڈ آئی هوپ ٹو کنٹریبیوٹ او زغا زما دادا خصوصیات دي لنڈا لنڈ درون شان نو ډیر مزه کی مکس یو پیج یو پیج یو پیج نه زیات نه مزدار شان لیٹر نو کور لیٹر ډیر زیات ضروری سی وی کې کم سیزونه تای منشن کړی هغه پکې موای سی وی نه علاوه پکې وای چې بھائی چاته اپروچ کې خلک کوئی ماستا فلانی ځای کې دغه اوریدلې او زما پکې دا خبره خو خوشی و ستاسو ویب سایټ ما کو ته زما دا اداره کې داشي خوخت اټ ټیلز چې تعالی هم مرګ کړی نو کور لیٹر از ا ویری نایس شارټ کټ stand out 90% khalak 95% khalak zama pa experience ki cover letter nili ki no chances aa kade yeah kata cover letter uli ki na to stand out kata email ki che uli no email khuma chata nahi dile email kho 400 ki kasano je email no na gor aw na nor panelist pa email no gor ito zip folder tale sta cv pa kitel no dile the process to hum lag soch pakar no cover letter is very important بیا دویم ڈیمونسٹریٹ واٹ یو ڈن کہ تو لکھے چھ ماں فلاں کانفرنس اٹینڈ کو نس لگا کہ تو لکھے چھ ماں فلاں دغ کے ایکسپیرینس ہو دری میں آشتے نس تم تو دو جتا ہے دری میں آشتے کہ سکڑی دی تا کانفرنس کی سکڑی دی لگ ڈیمونسٹریٹ کہو جتا سکڑی اگر دغ باندھے سپرفیشل دغ باندھے جان مخلاص دیٹس لائک ما ڈگری کڑے دا تا ڈگری کڑے دا نو تا سکڑی پکی تا سس دکڑا تا پروجیکٹ کڑے دے ما جی پا وائرلس کمیونیکیشن کے فلانی ڈنگ یہ پروجیکٹ کو نو سر واٹ واز دا حاصل آف دیٹ کنا واٹ ڈیڈ یو ڈو ود یور اون ہینڈس بعض خلق کوئی جی ما جی لیب سکلز کے ایکسپیرینس تھی پی سی آر الائزا سیکوینسنگ لٹر پٹر دین ہم تس پتہ نہیں لگی مت پتہ نہیں لگی جی اچھا پی سی آر کو تاؤ تو قتل خواہ کے سر اولاڈ ہوئے کنه تا د یو عام آر ای بشان په سونو پی سی آر ای کړی دي او ته انډیپینډنټلی لیب ته ورننه وځي یو پی سی آر لګوي شي ډاډا مخ پته نه لګي پی سی آر منشن کولو ایس فائدہ نه تر څو چې تا دانی ویلي تا دانی ډیمونسټریټ کړی چې سمرا نو ډیمونسټریټ خپل سی وی لګ داسې وګوره
چې سمرا او څنګه دا کوېشن بګاز تا یو خبر لیکلی دا څنګه یا سمرا دویمه خبره څنګه یا سمرا لک سی وی دا ډیمونستریشن والا فلټر نه تیر کې چې څنګه چل دی او اخیری بس دا وایم چې ښه ادارې میټر کوي تاسو چېرته اپلای کوئ سوچ کوئ دا اداره زه خپل نوم سره همیشه لپاره اٹیچ کوم دا ښه خبره ده یا نه یا زه دې کې انټرنشپ کوم دا ښه خبره ده یا نه نو دې کې لږ زور په بره لګوئ لږ او مثلا چې ته ځان نه یو درې ګوتې بره ځای ته تلل غواړې نو ته به ځان نه یو لس چنده بره ځای ته اپلای کړې نو ته به اله چېرته سلورم یا دریم دغه تر غوزار شي یو نه داسې ځای کې انټرنشپ کول چې هغه لکه د سر ریلیټډ دي بل بل ریفرنسز چې کوم دي هغه هم ډېر زیات ضروري دي تا چې یو غټ علم سره شاګردي کړي هغه خلک پیژني نوم یا د هغه په خپل فیلډ کې خلک پیژني یا د هغه یو خپل نوم یې د کریډیبلټي یا د هغه یا د قابلیت او چې تا هغه سره وخت تیر کړي نو هغه کریډیبلټي تا ته لږ لینډ شي تا ته لږ میلاو شي چې بھائی واہ فلانی ڈاکٹر سره د کار کړی دی منم نو که چېرته زوړ کسي او ریټایرډ وي او د هغې او سیاست ته رانوتي او دغه نو هغه نو هغه بیا تا ته خپل سیاست او زوړ دغه تا ته لینډ کړي که نه خو زه تا ته پروفیشنلی سپیکنګ زه تا ته هغه ډېر زیات کمپیټنټ خلک یادوم او دغه نو د ریفرنسز هم میټر کوي نو یو میک شور یو وایزلی چوز چې د چا نوم ته ځان سره لګې میک شور تا هغه نه اجازت هم اخیستي هغه سره د کار کړي آف کورس بیا دې اجازت اخیستي چې زه ستا ریفرنس کې نوم اچوم چې هغه ته سبا څوک کال کوي چې هغه پریشانه کیږي نه چې دا پکې دا څوک دی نو دا سترانګ ادارې سترانګ ریفرنسز دا هایلایټ کوي تا په 400 CV-انو کې ڈاکٹر صاحب یو وړوکې خبره تاسو مخکې کړې وه چې اکثر مونږ په سی وی کې داسې یو شی ولیکو چې هغه مونږ کړی نه وي لکه صرف مونږ یو سرٹیفیکیټ مونږ ته ملو چې مونږ هغه ولیکو تاسو ډېر خندا کیسه وکړه ما سره داسې کسان راغلي دي چې هغه انټرویو به ډېره ښکلې وه ما یار دې کس کې څه چل شته څه انوکه خبره پکې شته خو دې ښکاره کوي نه یار سی وی مې دوباره وکړه انټرویو دوران کې هغې کې هم نه ښکارېده نو چې ما سره بیا ایکسټرا تپوسونه وکړه نو ما ته وي ما په فنلینډ کې که فلانی ځای کې ما چېرته فلانی ځای کې کار کړی دی سر نوکیا خوشا کسې ډېر مزدار امپرسیو شوي ما ته وي بچی تا به دې سی وی کې ولنی لیکلي وایي جی ما سره سرٹیفیکیټ نه نو هغه غریب ته پاڼه زیاته قیمتي وه او خپل دومره ایکسپیرینس چې هغه ښکارېده په هغه کې او د هغه په خبرو کې هغه ونه لیکه دومره کم عقل انسان دومره ساده سړی و ښه او بل طرف ته یو کس و چې هغه وایي چې ما امریکا کې فلانی کانفرنس کې پریزنټیشن کړی نو زه ډېر سر کې او هغې وجه باندې مونږ شارټ لسټ کړی مو او زه ډېر خوشحاله شوم چې مونږ سره خبرې وکړې کس هغه شان نه ښکارېده نو بیا سی ورته دغه وکړو چې سی ورته چې مونږ لږ وګرو راوګرو نو پته ولګې چې بھائی دو ته سبمټ کړی وو ایکسپټ شوی نو خو ده سبمټ کړی وو او سی وی کې لیکلي وو چې لکه ما هلته شی کړی دی که نه نو ده بیا وی جی ما دغه کو خو ما ویزا وو دغه ما هغه څه اوږدې کیسې یو لنډه خبر دا وو چې نه وکړې نو مونږ پوه شو چې ښه او وی آنلاین مې سند پرنټ کړی وو نو ما سره وی سند پروت وو ځکه ما سی وی کې واچو نو اوس دې ساده ګل ته ګوره چې د هلته چې د سبمیشن یا څه پروف وو سره د وی چې کینی بس ګیم آن دی هغه شی په ځان چوي شو نو نو ستا خبره خلک سرٹیفیکیټس ډېر سیریس دي پته نشته چې ولې ګران ملګرو د نن چې کوم اپیسوډ دا په سی وی باندې وو د دې نه پس چې کوم اپیسوډ بیا په انټرویو باندې چې انټرویو کې څنګه اپیر کېدل پکار دي هغه نه مخکې سکول پکار دي هغه دوران کې سکول پکار دي نو تر دا هغه اپیسوډ دلته پامن